د طالبانو د لوړو زده کړو وزیر وروستیو څرګندونو غبرګونونه پارولي. د طالبانو حکومت د لوړو زده کړو وزارت د سرپرست وروستیو څرګندونو ته چې د دوی د نظام هر ډول مخالفان یو وجب القتل بللی وو په غبرګون کې ځینې افغان فعالان او سیاستوال وایي دا ډول څرګندونې او پرېکړې به په مستبدو نظامونو کې کیږي چې خلکو ته حتی د نیوکې حق هم نه ورکوي. د طالبانو حکومت د لوړو زده کړو وزیر ندا محمد ندیم د شنبه په ورځ په کندهار کې غونډې ته ویلي هغه کسان چې د دوی د حکومت پر وړاندې په قلم ژبه او عمل مخالفت کوي وجب القتل دي. نوموړي سره له دې چې له مخالفانو غوښتنه کړې چې له مخالفته لاس واخلي او د حکومت ملاتړ وکړي ګواښ یې هم کړی که دوی مخالفت ته دوام ورکړي نو و به ځپل شي. هغه ویلي د نظام تحریبونکي هغه که په ژبه باندې وي که په قلم یا هغه په عمل کې وي بغاوت پرې پلی کیږي او وجب القتل دي. دې څرګندونو ته په غبرګون کې افغان سیاستواله شکریا برګزی وایي د طالبانو د چارواکو لخوا دا ډول څرګندونې ښیي چې دوی د سالمو نیوکو د اورېدو زغم هم نه لري. بلور ته د جرمني په لایبزیګ پوهنتون کې افغان څېړونکي او د کابل پوهنتون د ژورنالیزم پوهنځي مخکني استاد حمید عبیدی وایي دا د ولسواکو او جمهوري نظامونو ځانګړنه ده چې خلک پکې د اصلاح په خاطر نیوکې کوي خو په خبره یې په مستبدو نظامونو کې بیا نیوکو او مخالفت ته ځای نشته. لیدونکو له مالته یو مننه ښه دوستۍ.